السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. او مشران ناس مې دوی د مخکې به زموږ وینا صحیح کړو او غزل د مخکې ورته یو دوه درې شعرونه وایم چې چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیواله چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیواله او ما زر وویل چې نه په رقیبانو کې سیواله. اوس هغه بیماري مې د قام سترګو له راغلې اوس هغه بیماري موږ شاعرانو کې سیواله. اوس هغه بیماري مې د قام سترګو له راغلې اوس هغه بیماري موږ شاعرانو کې سیواله. راځه چې د یارانو نه خبر یم یارانو بوټس کې شان نشه مې په یارانو کې سیواله. غزل درته وایم چې مړه دي په دې خاوره شهادت د پښتنو دی مړه دي په دې خاوره شهادت د پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت د پښتنو دی. مړه دي په دې خاوره شهادت د پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت د پښتنو دی. او د خور په سر صادره د مور برقه خو ضروري ده عزت د پښتنو دی دا غیرت د پښتنو دی. او راځه دا مزه کې د ستا جدا زما جدا شو تا ټول عمر لګړې سیاست په پښتنو دی. راځه دا مزه کې د ستا جدا مننه راځه دا مزه کې د ستا جدا زما جدا شو تا ټول عمر لګړې سیاست په پښتنو دی. او دا نه وایي چې وخوره دا د ست د پښتون نه دی راځه چې وخورو ګرانه دا د ست د پښتنو دی. دا نه وایي چې وخوره دا د ست د پښتون نه دی او راځه چې وخورو ګرانه دا د ست د پښتنو دی. او ډېر ګډ ګډ ښاماران مې د خوراک په ټکر ګرځي الله کړی په خپل حفاظت د پښتنو دی. ډېر غټ غټ ښاماران مې د خوراک په ټکر ګرځي او الله کړی په خپل حفاظت د پښتنو دی. زمېره زه پښتون یم پښتانه خو زه کستا یم پښتون یم ما کړی صفت د پښتنو دی. دا یو خوب مې لیدلی په خوبونو پسې اور بلېدو خوب مې لیدلی په خوبونو پسې اور بلېدو زما په ټولو ارمانونو پسې اور بلېدو. ملا صاحبه چې د دغه خوب تعبیر به څه و ملا صاحبه چې د دغه خوب تعبیر به څه و تنې پرتې وې په سرونو پسې اور بلېدو. ملا صاحبه چې د دغه خوب تعبیر به څه و تنې پرتې وې په سرونو پسې اور بلېدو. ستاسو په ښار خو یې لوګي قدرې درغلی نه دی ستاسو په ښار خو یې لوګي قدرې درغلی نه دی یو پښتونخوا و په کلونو پسې اور بلېدو. ستاسو ستاسو په ښار خو یې لوګي قدرې درغلی نه دی یو پښتونخوا و په کلونو پسې اور بلېدو. زما د قام وارداره سترګې خو دې وتې نه وې وران دی و ورانونو پسې اور بلېدو. زما د قام وارداره سترګې خو دې وتې نه وې وران دی و ورانونو پسې اور بلېدو. د پښتنو د باغ مالیار به باغ له څنګه راشي مخکې چې زما د قام وارداره سترګو خو دې وتې نه وې وران دی و ورانونو پسې اور بلېدو. د پښتنو د باغ مالیار به باغ له څنګه راشي په پېښور کې په ګلونو پسې اور بلېدو. د پښتنو د باغ مالیان په باغ له څنګه راشي په پېښور کې په ګلونو پسې اور بلېدو. د اختر ورځ و ژړا د هدیرې نه راتله څه په زړو زړو یادونو پسې اور بلېدو. د اختر ورځ و ژړا د هدیرې نه راتله څه په زړو زړو یادونو پسې اور بلېدو. چې سپین رښتیا مې ورته وویل نو انجام یې ګوره دانش صاحب چې سپین رښتیا مې ورته وویل نو انجام یې ګوره ځکه مې نن په تصویرونو پسې اور بلېدو. آخري شعر دی چې ضمیره څنګ یې لیونې نه کړې او مړ یې نه کړې چې ته ولاړ وې په شعرونو پسې اور بلېدو.